हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई वीडियो से आप बाखबर रहें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीक़ेकार दाओ कि कल बस परेशानी पे रागला मुझ तरफ था मंडा बेकोला जुमात का मंडा बेकोला उस पर दुनिया परेशानी रागल ना कुफरी मुल्कुनु के लका चीन कुरानों ने तकसीम करी दी चिदाल वाला काफिरों अगर काफिर बादशाह जुमात तले दे सिजदे लगो लेला और मुसलमानों तेवीली दी चप्पल खुदा तवा है चमुंग ते सना हुई लग सोच खबर है और लो या द पेगोर खबर उन्दा अल्लो या द शर्म उन्दा क्या अगर खुदा रसूल न मानी अगर जुमात तले दे कुरानों ने तकसीम करी दी और मुसलमानों चे कम सुबह की ज़्यादती हो अगीबा ने लगला से निवले दे और मुसलमानों के वेली चप्पल खुदा ना सवालों के चमंगे प्रीति रागे दुनिया के अगर वाहिद इस्लामी मल्क जिदू और इस्लामी हुई इस्लाम इस्लाम नहीं शेल सोकल ता पातिशी अगर अल्ट्रासाउंड वाक़ करी दो सलों खबरी दी अरबों की वो मखबल द सर खतरे ने अगर ना बिस्कड़ी दी नोर से नहीं शेल वाफिरा खुराक माल और दौलत अल्लाह वर्की दवजे दीना से हरमैन खिदमत की नागुई रस दो मख के सरसल यो निमसल कसान में तवाब अपने खुदल पाबंदी लगोल हजर अस्वद बने हुई काला पूरी पाबंदी भाई देता वसुक नजदी नजी देना मारस लगी उस खबर शिव चे हरमैनों की इमामती बने बांग वेले कीगी मुझ बने लोया द गुफ्तो से हरम दे चददी मल्क गुनहगार सी और द हरम गिलाफ नसी चल्ला पर मल्क में प्रेखे ने मुजरिम में माँ ज्यादती में करी दी स्टा कोर तरागले माँ ददी गिलाफ में निवले दे अमा माफ खान वागन माफे गुफ्तो से आगा बनश मकसद दार है चला तन दर्द पर मुसलमान काफिर टोल बने उलेगी चला दुनिया की उसगारिशी मकसद बताई चाहे हरमैन बनश लो वो मकसद दार है चला वो बात आम है बजे टोल की उलेगी क्या मतलब नहीं अल्लाह जमीन दे मल्क द मुसलमान द दुनिया पहाड़ गुट की हिफाजत की द नूर बीमारों ना दार ने भी वो बात कम कारी द देने दे अल्लाह ताला हिफाजत की पल रब तरफ तमाता हो अखबार में परुल रुस्तवी डरना नहीं है मुकाबला करना है ऐसा खुदा तो गोरा खरई है कि सड़ी है इंसानान है सही है दा मरज द खुदा यो हुक्म दे ताकि मुकाबला संग का ता सरे आगा दवाई में निश्चित दिसी मुकाबला टोल कुफरी खबरी दी और कुफर के लिए शवे खलक थे चाहे दो लिस्टे उन स्कूल तथले हो न स्कूल ना मंगो मिली दिया पसामन उन वही हो मंगे खिलाफ नहीं हो खुदा वही हो सिर्फ दक कज़े की तरबियत तो शो कर दे बेदा कुफरी खबरी बना हुई होदे मनोर से हुई गला होनोर से राजी हूँ ना नावई दली मुकाबला बके हुआ यरी गए माँ दादी न खुद तैयारी की तो है मुझला मजा तो है दो ये मकिए नहीं यरी के तक यरी घुमंग कमंगा मृक्षु नखदे जमंग ईमान सरबूसी दादा सड़े बक पकी पैदा मर्द लगी मंग तकुर जमा रब कुरान की वीली यौ नेटा मुकर्रर दा देगिना मख की रुस्तु निश्ते देगिना मख की रुस्तु निश्ते मंग कोई कुछ जमंग जोनवी करना वायरस से शेरे बुल से खुदा का सड़ी के बगैर दी जो कुरानी वे कुरानी करीम वेले रागा एस परवानिश मर्शो ईमान सरमार को मंगवा कुछ ईमान ही उस मर गया मदद न सुकेरी कुछ ईमान से दी सरलार्श काटा खबर दा तो यारे के हम कमरश वाई ईमान सरलार्श नो जन्नत पे अदर तसक्का वजह कम ने उस बता
اخوا دا باغونه کېږي بیا به هغه زیړېږي بیا به تاسو په موږ باندې تاپوټ کې خرڅوئ اوږدې خبرې دي که مړه شو نو ډایرکټ جنت ته به ورسوي ایمان و عمل صالح و ایمان صحیح قرآن و سنت باندې و نو خو بیا جنت دی که نه نور شی خو نشته مودي له خو جنت نه دی هو غوا امتیاز جنت خو تاله دی سړیا خو چې څه غیرت خو درکي که نه په خپل د رب باندې ایمان قرآن و سنت باندې مضبوط ایمان ذرا بر څه شی تکلیف نشي رسولی رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا فرمایلی ده بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم فنم دا غزات چې د هغه د نوم په مقابله کې ای شی ځمکه کې اسمان کې په څه ځای کې ضرر نشي رسولی دا دعا وایي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم درې ځله وایه ماقام سهار کې اووه ځله وایه ای زیات وایه هسې په لارې روانې وایه که دا د دې نه د بچاو دی د هر مصیبت مشکل نه د بچاو زمونږ داسې نبي تېرو تېرې دا نه ده چې نن یو شی راغی او علاج هغه نه دی خولی هغه به وخت سره علاج خولی هېڅ شی اسمان او ځمکه کې ضرر نشي رسولی چې د الله امداد تاسو خدای موږ سره امداد وکړي اپورې هغه خو یو فرعون دی دا چې کوم اوس دی زه خو یم چې یو میزایل څنګه نه راشي د ده په کور ولګي د ده لاړ شم ختم شي چې جنازه هم څوک ونه کړي ځکه هغه چې کوم کفریات نافظ کړي دي هغه وایي 400 کیلومتره کې انټرنیشنل چې په 4 کونجه دنیا کې داسې د ارامیتوب اډانې چې کومه زه جوړوم دا هغه جوړول شروع کړي دي دا ستا اسلامي ملک دی چې په سالمه دنیا کې د ارامیتوب داسې یو مرکز نه چې هغه زه جوړ کړم مقابله کې دنیا کفري دنیا کې هم نه ادا شی شروع کړی سینماګان نو شړ پراتو هغه آباد شوي نو چې سینماګان په حرمینو کې آباد شلو نو خانه کعبه او دا حرمین چې کوم دی نو هغه بند شلو سینما آباد شو بیت الله بند شو دا په تاریخ کې چا نه دی راضي ولې دا وباګان زمونږ نبی صلی الله علیه وسلم دا ټولې خولې دي هغه دنیا نه تللی حدیث صحیح کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې په ملک کې بے حیايي کنجرتوب عام شو کله چې په ملک کې بے حیايي رامیتوبونه عام شلل په هغوی به ناشنا داسې مرضونه راځي چې د دو پلار نیکه ته باډو پته دی خلاصه نه شوه که نه دی دا شی د نوم غوره دوی دی چا پېژنده چې دوی په دنیا کې نشته خو نه پېژنده چا کنه نو دا خو حضرت ویلي که ای زما امتیانو که تاسو کې د بې حیایۍ حالتونه رالل فحاشي عریاني رالله نو تاسو باندې به الله داسې مرض مسلطوي چې ستاسو پلار نیکه ته وختلی که نه ده هغه شی د دې لوی تور دا و چې د بې حیا ډېر بند شوی د رامیتوب ډېر پاکستان کې چې کوم دی هغه بند شوی ګانا بجانا باندې پابندي لګېدلی وی صدر صاحب اعلان کړه چې خدای ته وګوره سړو راځئ ټول توبهګار کېږو زه هم توبه وباسم تاسو هم وباسئ هغه یې نه طارق جمیل صاحب بللی هم د یېرې نه چې یو بل نه یېرېږي چې لاس یو بل سره نه میلاوي لاس نه دی میلاوي صدر صاحب وایي طارق جمیل صاحب نه ماته وایرس لګي طارق جمیل صاحب وایي صدر صاحب نه ماته وایرس لګي په سینې لاسونه یې کېدل لرې نه څه خبرې کړي لا چې په کومه غاړه تللي ماته پته نشته دا څه طریقې نه صدر صاحب ته علما کېنوه محققین علما سم چې هغه علما دي هغه کېنوه وایه د دې شي څه حل دی هغه به تا ته د دې پوره الټراساونډ وښیي چې دا داسې راځي او داسې بیا دا ختمېږي زمونږ اسلام کې د دې خبرو دا جواب دی زمونږ اسلام کې د دې دا توړ دی هغې تپوس نشته هغه ده ته وایي چې تاسو ګڼه په اجتماع کې مه جوړوئ طالب جمیل صاحب ته وایي چې ته به ورته چې